صحیح الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق صدق الله العظيم. لا ریب تیرے روح کو تسکین ملے گی، لا ریب تیرے روح کو تسکین ملے گی، تو درد کے لمحات میں قرآن پڑھا کر آ جائے گا پھر تجھ کو جینے کا سلیقہ، آ جائے گا پھر تجھ کو جینے کا سلیقہ، تو سید کونین کا فرمان پڑھا کر اللہ نے کیا کیا تجھے نعمت نہیں بخشی، اللہ نے کیا کیا تجھے نعمت نہیں بخشی، فرصت جو ملے سورہ رحمان پڑھا کر درود شریف اللہم صلی علی محمد سما ډیرو خوږو عزتمندو مشرانو کشرانو علماء کرامو، یقیناً پدې مجلس کې ډېر لوی علماء کرام ناست دي چې موږ د هغوی د خپو خاورې خو لا پرېږده دوړو ته هم نه رسو. راغلی داسې د اجتماع دپاره ومه، خو د متقي صاحب هغه مینه ده، محبت دی، الله رب العزت دی د دې بدلې آخرت کې ورکي. یو څو منټه خبرې کوم خپل همزولو ملګرو ته او د عوامو ته. ما چې کوم آیاتونه ولوستل، په دې آیاتونو کې د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم اخلاقو ته اشاره شوې.
اللہ چی نبی علیہ السلام دنیا تر آلے گلے وے ددغی خیستو اخلاقو دا پورکولو دا پاراو دا خورولو دا پارا اللہ را لے گلے وے خبیا دا پیغمبر پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دغا ڈیوٹی دغا دا اخلاقو خورولو اغا کتاب اغا دی امت تا پری خودلے وے خو امت ند پیغمبر دا اخلاق و دعوت یا اخلاق اپنا وول دای پری خودلی خو الحمدللہ عوام ورونو تمویم دا دی اخلاق و تعلق دا دی زمونگ دا دی تنظیم سر دے او سنگ دے دادر تصابیتو زمونگ دا تنظیم نم دے اشاعت التوحید و سنہ دا یودا سے ٹولگے و یودا سے تنظیم دے چھے دا خلق تا دعوت ورکی دا توحید و دا سنت یعنی دا قرآن و دا سنت دعوت خلق تا ورکی دا دی تنظیم مشن دے دا دی تنظیم دعوت دے دا دی تنظیم منشور دے دے کنے دے دے کنے دے شاہدہ کسان جواب راکو ایزے یو سو خبرے کو اشاعت التوحید و سنہ خورول دا قرآن و سنت صدیق کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تپوسو شو دا پیغمبر اخلاق سشے دی دا پیغمبر اخلاق سشے دی نو جواب کی صدیق کائنات ہوئی دا پیغمبر اخلاق چی دے نو آگا قرآن دے سشے دے آگا قرآن دے نو اس دا دی خبرے دا دی تنظیم سر مناسبت سرے آگا دا دے صدیق کائنات ہوئی دا پیغمبر اخلاق دا قرآن دے او زمادہ تنظیم نو مشاعت التوحید و سنہ دے یعنی خورول یودا سے تنظیم دے چھے دا آگا طالب دا آگا عالم دا آگا عامی دا دوی ککار دے نو دا اللہ کتاب بیانول دی دا اللہ کتاب اوریدل دی دا دوی مشن دے دا دوی کار دے نو دا پیغمبر اخلاق قرآن دی نو زویما چیشات التوحید و سنہ خوشحال سے ملگرو خوشحال سے نوجوانانو مونگ دا قرآن دعوتم خلق ترسو دا سنت دعوتم دی خلق ترسو او دا پیغمبر اخلاقم قرآن دی نو مونگ دا پیغمبر اخلاقم دی خلق ترسو رسو کہ نہ رسو قرآن دا پیغمبر اخلاق دی زمونگ مشن دا قرآن دے دا مراغستلے دے او دی خلق تی بیانو نو مونگ دا پیغمبر دا اخلاق قرآن کیو خون نقصان بسوی افسوس پکم خبر باندے دے چی دا اخلاق قرآن کی خویو خو اپناوون کی نیو خورون کیو اخلاق خورو خلقو تذکری کو زمانہ پیغمبر دا اخلاق دی حضرت حسان دا شار ویلی دی حضرت فاطمہ دا شار ویلی دی خو کمزوری دا دا چاگا اخلاق اپنا وونا او گچری منگ دا اخلاق اپنا اکڑل دغا موزان کی راوستل نو بیا بکار سموی بیا با اگو رئی چی مشن دا دعوت سنگ پر مختق گئی دا سنگ مخیط دی کمزوری دا دا وارے نوجوانانو او اے عوامرونو دا آغا تنظیم دے چی ہر باطل لکا پڑا غربان دی ورزی نو آغا دا پنچ بریان دی ہر باطل تک دا غرب شان والال دی آغا دا اشاعت التوحید و سنت والا دی او دا زکویما دا چامیشن بسوی چی آغا با دا ختم نبوت دفاع کئی دا آغی ٹیٹل بے لگا ولی صرف بے دا ختم نبوت سرکاروی خواغم ختم نبوت نا نم بدا ختم نبوت وی کچھ جلسہ ختمیگی نو آخر کے وی یرا دمرا خرچی شوی دی چاندو کئی ذکر شیو دا ختم نبوت یو جلسہ وا نو پاگی کی چاند چوشوا نو پاگی بانی دو مولیانو جگڑا
ایو ورته وی ما دومره خواري کړې ده او نن به دا پیسې تاخلي بل ورته ما چې دا پروګرام جوړ کړی دا علما مې راوختلي دي نو د چا میشن هغه به صرف د ختم نبوت وي د یو شیز د پاره به کار کوي او زار شم د یو بل تنظیم نه چې هغوی خپل کار کوي لګیا دي د شیعت خلاف هغه خپل میشن یې روان کړی دی شهادتونه یې ورکړي دي خو لګیا دي صرف د یو کس خلاف کوي د یو باطل خلاف کوي ختم نبوت والا د قادیانیت خلاف کوي صفای صحابه والا د شیعت خلاف کوي خو واورئ اشاعت التوحید و سنت دا هغه تنظیم دی چې د دې ټولو باطلو د غر ولاړ دی که ختم نبوت دی پاره نو اشاعت التوحید و سنت کوي او څنګه کوي د قیسو نه کوي د قرآن نه د ختم نبوت دی پاکي که د شیعت خلاف دی نو هغه کوي نو اشاعت التوحید و سنتي کوي که د صحابه دفاع ده اشاعت التوحید و سنتي کوي داسې که رد شرک دی نو اشاعت التوحید و سنتي کوي که رد بدعات دی نو اشاعت التوحید و سنتي کوي ولې فخر نکم ولې ناز نکم په داسې تنظیم باندې چې هر یو باطل ته لکه د غره ولاړ دی ای عوامو څوک به د یو باطل رد کوي خو زما نوجوانان او زما علما کرام دا هغه خلک دي چې دوی د ټولو باطلو رد کوي نو ملګرتیا به کوئ او که نه ټولو ته لکه د غره ولاړ دي د ختم نبوت دفاع د صحابو دفاع د قرآن دفاع او زمونږ ګورې لالچونه هم نشته دی نه د چا نه د هوټونو لالچ کو نه د چا نه د نوټونو لالچ کو یو لالچ مو دی په دې زړه کې مې یو طرف دی هغه دا دی چې دا خلک د قرآن نه خبر شي نو چې د قرآن نه دا خلک خبر شي نو د پیغمبر د اخلاقو نه به هم خبر شي چې د قرآن نه دا خلک خبر شي دا الله پیژنګلو به مو شي چې د قرآن نه دا خلک خبر شي نو نبی کریم صداقت دا هغه عظمت دا هغه شان به وپېژني او د قرآن نه بغیر دا نه پیژندلی کېږي که خلک وایي چې راشئ موږ درته قصې بیانو کهانیانې بیانو او په دې سره موږ د پیغمبر صداقت ستاسو زړونو ته ګوزو د هغې سره ستاسو مینه پیدا کوو په الله مې دې قسم وي چې د قرآن سره دې تعلق نه نو عاشق رسول نشي کېدلی چې د قرآن سره دې تعلق نه ته موحد نشي کېدلی هسې زباني جمع خرج باندې خو به وایې زه موحد یم خو نور چې قرآن له نه راغلی نه صحیح اخلاق در کې راتلی شي او بعضې خلک یو اعتراض کوي اعتراض څه کوي وایي اشاعت والا کې ادب نشته دا وایي که نه دا اعتراض کوي زه هغه خلکو ته جواب ورکوم ته چې کم شي ته ادب وایي هغه ته زه شرک وایم وایو که نه وایو کم شیطه چی تا ادب ہوئے اغی تا ز شرک ویما تا ادبناک نہیں تا مشرکی تا اللہ تا کنزلی کئی اوگے خطیب صاحب سوئی شرک دا اللہ تا کنزلی کولی او بدعت دا رسول اللہ تا کنزلی دو اعتراض کئی چې دوی کې ادب نشته اے دا الله بندا کم شت جتا ادب وای کم شت جتا اخلاق وای اغه ته شرک وما کته ادب دی ته وای چې سرخ کته کو خپل استاد تا خپل پیر ته پخپو کې سملا نو دا ادب نه دا بے ادبی دا شرک دی کنه دی علماء چې تخپل پیر ته پخپو کې هغه سملا دې ته ادب نه ما کله ورته سرونه ټیټوا دې ته ادب نه ما ادب کوي ځکه نو د قرآن والو نه ځکه ادب کوي ځکه نو د اشاعت التوحید و سنت والو نه ځکه ادب ز هغه ته ما چې کوم صحابه د پیغمبر کړي دي او صحابه چې د پیغمبر څنګه ادب کړي دي څنګه احترام چې کړي دي نو کله اشاعت والو سرکینا سے آغا ادب بدر توقی آغا اخلاق بدر توقی ستا اخلاق و تزا اخلاق نویم ستا ادب تزا ادب نویم ادب که ازدکی زمونگ نیزدکی
دا اعتراض غره دوی هغه ته اخلاق کوئی چې بس راشو کته پورته شو لاسونه خپل کا ها زر حقته کیږي پورته کیږي ورته دغه ته موږ اخلاق نه وایو اخلاق موږ ست وایو چې کوم نبی علیہ السلام او د صحابو نه موږ تراغلي دغه ته موږ اخلاق وایو نو ما خبره کولا چې شات التوحید و سنت دا هغه تنظیم دی چې دا د پیغمبر د اخلاق او ترویج کوي دا د پیغمبر اخلاق خلق تخای دا پیغمبر دا اخلاقنا دا امت خبردار کئی دا آغا تنظیم دے اے نوجوانانو آورے قسم باللہ اس فخرو کے پخ پلزان باندے او پیشاوری سے بھی خبر کئی وی مخیبا دا پنچپیری لفظ ویل دا بیو عیب غنتی دی خلقو گنلو اس چی نم اخلے اس کا تزان عزت وارے پزان بانے فخر کول وارے نو چی پا مجلس کی کینی نو اول اوایا چگرے تعلق میں دیشات التوحید و سنت سردے او امیر میں شیخ القرآن والحدیث علامہ محمد طیب طائری دے دا اوایا نو بیا بدے خلق قدر کئی او گنا دا دی نم نا ہٹ کر شوی نو قسم پا خودے کا اس نن سبا در تبیا خلق ہم گوری الحمدللہ دا نم خوز دا عزت نم گازی دلے اکثر دی ملگرو تو ایم چکل یو مجلس کے کینی نو گورے دا خپل جدائی تی خپل دزان جدائی تی کوئی چی گورے منگا آغا خلق نیو چی منگ پا پیسو باندے خرسیدن کی خلق آغا خلق نیو منگ پا افرادو پس اتلو والا خلق نیو منگ قرآن والا خلق یو لگ دیو خو الحمدللہ کہ لگم یو خو کار والا خلق یو بیکارا نیو کار والا خلق او چی ډیر شي نو بس ګنډیر شي کنه هغه کار والا نه دغه شانې پزان باندې فخر وکي صرف اخلاق اپناو کې نور قسم بالله عوام تم پته لګیدلې دا چې په پاکستان کې حق پرست علما دي او حق بیانولو والا علما دي هغه پنځبریان دي په اشاعت التوحید هم نه پیږي دا څه ده کنه وی پنځبریان دي اکثر چې کله د سکلی ناراضمانو پلاره کې دا عام نوجوانان ملاو شي یاره قاری صاحب کم تنظیم سره تعلق ساتي نو زه ورته یم یاره اشاعت التوحید و سنت سره وی دا پکې کم تنظیم دی زه یم تاسو چې ورته پنځبریان خدا خو بیا ډېر ښه خلک الحمدللہ دا فخر دے زمانگ دا پارا ولی خلق بوئی خلق بہر سار سوائی جانا نمت اچھا من نبی منما خلق بخپل خبری کے خمونگ با دا خپل میشن دا خپل دعوت بنپریدو نوجوانانو اس الحمدللہ مشرانو تب مونگ وایو تاسو کینے تاسو خپل حق ادا کرے دے تاسو دا دی توحید و سنت دا پارا خپلی وینو تو یہ کری دی وہ زمونگ کار دے مونگ با دا میشن مخی تبوزو او مونگ با انشاءاللہ تاسو جی ست تعلیمات مونگ ترا کری دی باغی کی بمون کمی نکا وعدہ دا کریں انشاءاللہ نوجوانانو زان بیدار کے پرسمن کی گئے ماں ناراست کی گئے ماں کسالاگان زان نمو جوڑو تکنش ہے اس زمونگا نمبر دے اس کد صحابہ دفاع خبر رازی خپا ڈاگا باندے ودری گئی دفاعی کوئے کد حرمت قرآن خبر رازی خپا ڈاگا باندے ودری گئی دفاعی کوئے حس پرواہ بنکوئے حس غم بنکوئے اے 2 دن کی زندگی ہے کوفت سے کیا فائدہ مرگ دے یورز برازی کے ناسی بمرازی نوچے انشاءاللہ کدا مرگ پاقیدہ دا توحید باندے راشی فتحفظ دا عقیدہ دا توحید باندے راشی نو دا با خوش قسمتی کنوئی دا گا طول منگا غوارو دا گا مرگ کنوارو نو انشاءاللہ دا توحید و سنت دفاع بکو خود دی دفاع چکی گی اول نمبر کے منگ بخپل اخلاق خپل کردار خپل گفتار دا بسی کو آخری شیر ویم وی حسن سے ہوتی نہیں ہوتی ہے ان 2-4 سے حسن سے ہوتی نہیں ہوتی ہے ان 2-4 سے ناز سے انداز سے کردار سے گفتار سے خپل ناز خپل انداز خپل کردار خپل گفتار دا چیری صحیح کو کنا نو دا بلال حبشی پشان دے تک دور دے خستابا تب او گورے جتالا اللہ سمر عزتون در کئی سمر قدر در لدر کئی او کنا ناز انداز کردار و گفتار دغا دے خرابو دغا دے گندو نو بیا تا دا خیر تم دا زان نمکوا کدا زان دا خیر تمکا والغوارے او زان آغا صحیح عالم او صحیح طالب العلم جوڑا والغوارے نو پخپلم اخلاق اپناو ولدی او نور تم دغی اخلاق و تعلیم ورک ولدی انشاءاللہ راروان وقت اسم دے اور راروان وقت زمونگ دے اللہ رب العزت دے پدی خبرو باندے اول مالا و بیتاسل دا عمل کولو توفیق را کی سکمی پیشے شوی اول دا اللہ دا بیتاسل مافی غوارم حاضر واخر دعوانا